Assalamu alaikum, dear viewers and dear listeners. نن زمونږه د لاجیکل ریزنینګ کوم چې ډېر امپارټنټ دی د ایټا والا لپاره میډیکل او انجینیرینګ سټوډنټس لپاره ایون دا چې کوم چې تاسو اف ایس سی نه پس دغه ټیسټونه راځي یا بي ایس سی کوم سټوډنټس وکړي مختلف پی ایس ټي والا اس ایس ټي والا هغې کې هم د دې ایم سی کیوز انکلوډ دي. نن جنرال ایکسپلینیشن جنرال ویډیو د لاجیکل ریزنینګ چې د لاجیکل ریزنینګ پکې د کومې بلان لاجیکل ریزنینګ اول خو دا زه تاسو پوه کوم چې اف ایس سی سټوډنټس یې نو په ایټا Nmdcat کې د دې به اول چې کله 210 ایم سی کیوز و په 10 ایم سی کیوز کې به د دې نه راتلو 10 ایم سی کیوز. خو اوس چې کوم دی دا تېر څو کاله راسي چې کوم دی ایم سی کیوز 200 دی 200 ایم سی کیوز دی په دې کې شپږ ایم سی کیوز 6 ایم سی کیوز د لاجیکل ریزنینګ. اوس لاجیکل ریزنینګ په دې کې خپل ټاپکس دي د نمبر سیریز نه راځي سیریز به درکړی هغه نمبر هم کېدی شي هغه الفابیټس هم کېدی شي زه تاسو ته ښیم پاس چې کوم پیپر دي د هغې نه ښه لاجیکل ډیډکشن راځي کاز اینډ افیکټ نه پکې راځي کریټیکل تھینکینګ نه پکې راځي کورس آف ایکشن نه پکې راځي. دا شپږ اووه ټاپکس دي چې د لاجیکل ریزنینګ لپاره ډېر زیات ضروري دي. نن چې کوم ویډیو ده دې کې زه جنرل وایم کریټیکل تھینکینګ والا هم پکې کومه نمبر سیریز والا پکې هم کومه کوډینګ والا چې کوم کوېسچنز دي دا هم کومه او کوشش کوم چې ویډیو شارټ وکړو کاز اینډ افیکټ والا پکې هم وشي که هغه ونه شو نو هر یو ویډیو به زه په نمبر سیریز جدا 2-3 ویډیوز په کاز اینډ افیکټ جدا په لاجیکل ډیډکشن جدا لاجیکل کنکلوژن باندې جدا په هر یو جدا انشاءالله ویډیو تر اینډه پورې وګورئ پته به ته ولګي چې څومره په تاسو کې لاجیکل دي. زه چې کوېسچن لیکم پیپر نه نو کوشش کوئ ویډیو تاسو اف کوئ او کوېسچن په خپله سالو کوئ بیا ګورئ زه به انشاءالله پوره ایکسپلینیشن در کومه. ما سره چې کوم دی دا پاست پیپرز دي دې نه زه تاسو سره یو څو ایم سی کیوز دا شیر کومه دا زه خپله هم لیکلی شم خو پاست پیپر دا وي چې دا موسټ اکوریټ وي ټیچرانو جوړ کړي او دې کې ښه داسې تاول راتاول یې کړي درېیم لحاظ سره. ښه ایم سی کیوز نمبر فرسټ دې کې لیکو دا یې لیکلي دي چې how many triangles are formed how many triangles are formed how many triangles are formed by drawing diagonals in a square by drawing diagonals in a square. دا یو کوېسچن دی او د دې آنسرز یې لیکل دي آپشن نمبر A کې 4 B کې 6 C کې 8 او D کې چې کوم دی 10. شاباس جوانو دا کوېسچن تاسو وکړئ چې تاسو دې څه آنسر راولئ او صحیح اکوریټ آنسر د دې نه څه راځي. سکویر باندې خو پوه یې کوېسچن مطلب څه دی کریټیکل تھینکینګ سره ریلیټډ دی سټوډنټ به سوچ کوي چې څرنګه وایي څو چې مونږه یو سکویر دی را سره لیټ سپوز دا یو سکویر دی دا یو سکویر محترم دی په دې کې مونږه ډایګنلز ډرا کړو چې څومره ډایګنلز پاسیبل دي دا یې نه دي ویلي چې یو ډایګنل کوېسچن داسې هم راتلی شي د سټوډنټ د کنفیوز کولو لپاره چې کله مونږ یو ډایګنل ډرا کړو نو څومره ټراینګل پاسیبل دي دا پکې ځان نن نه جوړوم چې کله دوه ډرا کړو څومره پاسیبل دي په سکویر کې خو دوه ډایګنل پاسیبل دي ګورئ ورته دا چې کوم دی سنټر دی ګورئ دا یو ډایګنل شو او دا یې چې کوم دی بل ډایګنل شو. ښه ټراینګل ته پکې ګورئ ټراینګل هغه ته وایي چې درې انګلز او درې سایډز وي پکې هغه سیم هم کېدی شي ډفرنټ هم کېدی شي آیسوسکیلس ټراینګل چې کوم دی سکلین ټراینګل دا تاسو ویل دي په کلاس 9-10 کې هغه زموږ ټاپک نه دی. ښه اوس دې کې څومره ټراینګل شو ګورئ دا یو ټراینګل شو دا یو سایډ دا بل دا یو شو
دا یو سایډ دا بل دا دویم ټراینګل شو، دا دریم ټراینګل شو، او دا بل څلور واړه ټراینګل شو. داسې نه چې تاسو په څلور ورشي جواب به هم غلط ځان پې پوهه کوئ. اوس ګوره دغه سکویر دی، دغه سیم سکویر زه دلته ډرا کوم. په یو کې بیا کنفیوز کېږي، تاسو به پې پوه نه شئ، زه خو به پوه شم خو تاسو به پې پوه نه شئ. دغه ډایګنلز پکې زه ډرا کوم ډفرنټ مارکر سره. څلور واړه ټراینګل شوي سمال، فور چې کوم دی سمال ټراینګل زما سره شوي. اوس ګورئ د دې سر نه واله دا او دا ټول یو ټراینګل شو، پنځه شو. یو دا ټراینګل شي د دې نه واله د دې ځای پورې شپږ شو. شپږ ګورئ هم غلط دي. ټوټل ټراینګل زه تاسو ته حسابوم. یو چې کوم دی دا شو پنځه، یو دا شو شپږ، او یو ټراینګل دا شي دا یو 7 شو، او بل د لاست ټراینګل چې کوم دی هغه زموږ سره دا یو شو. دې نه دا او دا 8 ټراینګل په دې کې پاسبل دي. 8 ټراینګلز پاسبل دي. بیا زه تاسو ته دا کوېسچن اسانوم. د اسانولو دپاره ما دا 2-3 سټپس یو. اول سمال ټراینګل، یو دا ټراینګل شو، 2 3 4. اوس ګوره دا نور که تاسو ته ځان له سکیپ کوئ، دا پنځه شو. اوس ګوره دا او دا شپږ شو. دا یو سایډ شو، دا یو سایډ، دا سایډ او دا 7 شو، او بل د دې اپوزیټ 8. نو 8 ټراینګلز پاسبل دي. دا پاست یو ایم سی کیوز دی. اوس ایم سی کیوز نمبر 2 کو دا کریټیکل تھینکینګ دی. زه چې کله دې ټاپک ویم نو انشاءالله دا خو جنرال دی، یو کوېسچن مې ترې وکړو. چې کله د دې ټاپک ته لاړو په دې به انشاءالله 5-6 کوېسچنې کوو چې هغه ستاسو ته کلیر شي. چې په سکویر کې مونږ یو ډایګنل ډرا کړو، لکه مثال کې طور پر یو ډرا کړو څومره ټراینګلز پاسبل دي. لکه بیا ګورئ دا یو ټراینګل شو، دا بل شو، داسې شو. اوس که 2 ډرا کړو ستاسو د کنفیوژن دپاره څومره ډایګنلز پاسبل دي.